محترم خیر الله ورور پوښتنه کوي، موږ مالدار یو او کله ناکله چې بند ته ځو، موږ د سفر په جریان کې یو، موږ کله ناکله چې سیبند ته ځو د سفر په جریان کې یو، یو ځای او بل ځای دوې یا درې شپې کوو، نو موږ به د سفر په جریان کې د مقیم لمونځ کوو او که د مسافر. بسم الله الرحمن الرحیم. حامدا مصلیا. ګرانو محترمینو، چې دا زما په خبره ته سر خلاص کړئ، دغه یو حکم چې پردر معلوم شي نو به ډېر ښه وي. پخوا مالدارو د اوس مالدار فرق سره لري. پخوا مالدار په ټکټر کې نه بارېدل، اوس اکثره په ټکټر کې بارېږي. په دې خبره مو سر خلاص. نو پخوا کوچیان داسې وه، دا مالدار داسې وه چې سیابان ته به تله، سیابان ته هغه ته چې به تله نو هغه به داسې کوله، د دې ځایه په سیابان ته چې دوی تلله هغه په څلوېښت شپې، په دېرش شپې، په پنځه دېرش شپې به دوی رسېده. د دوی ځای نه معلومه، د دې ځایه څه به ولاړې، مثلا تیا فرض که اته اویا کیلومتره د سفر لار ده، ده به درې کیلومتره، پنځه کیلومتره مزل کاوه. مقصد یې دا و چې دلته پسونه پراده وي، واښه دي درې ورځې هلته اړوم، هلته بیا واړول پسونه، بیا ماړه کړه، بیا به تلی، بیا به درې ورځې هلته اړول. دغه شرط ورسره دي چې بزې و پسونه لري او کوچان دا مالدار دا محکم دي چې هر څونه دی ځي محکم دی، خو دغه یو شرط ورسره دی. اول شرط دا دی چې بزې و پسونه به لري او یا به د دوی مزدوري میاشتانه. او دوم شرط دغه ورسره دی چې دا دی اول د واره کډې بار کړه، په دغه اندازه به دی نه ځي چې اندازه د سفر وي، دا د ده له تګه سه، د ده له تګه سه به دغه اندازه نه وي. ورم دا وروره چې ستاسو صبر خلاص کړه، که درې شوارو ځای تا در معلومېدله اته اویا کیلومتره یا اته څلوېښت میله، که ته واده واره دا کډې بار کړه، په وړه پړه دې کډه دغه عمر بار کړه چې اته څلوېښت کیلو مینه دي اخوا ته واړول، بس نو خپل مسافر یې په دې خبره نشته. او که داسې وه چې لس لس کیلومتره تلله، که پخوا چې دالته واړې پر واښو باندې بزې ګوري، بیا بل ټوله مردوی مکمین دي. او دا د بل چا دپاره نه ده، په سارا کې دې چا نه ته اقامت نه صحیح کېږي. شپ له دغه کوچانو لیکن د کوچانو دا شرط ورسره دی چې بزې پسونه به لري، او دوم دا دی چې په هغه پله باندې دی ځي اندازه به د سفر په یوه کډه نه بارېږي، په یوه کډه نور خو نه دی هلمند دی ځي په شبان ته خود منطقه د سفر ده. پنځه سوه دراتیا جلد اول د دې مختار دا چپلس. والله سبحانه الله. ډېره مننه محترم صاحب په دې هیله.